یا وړی که حمل رو بیا سړی مشه شم صاحب پلی که د مهرباني شم صاحب سړی مشه بله بله سلام علیکم علیکم السلام ګران تاسو تاسو میلما محترم ته جنرال صاحب مرشد ته نیکی هیلې سلامونه سلامات ته امام السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام ورور جانا زه یو پوښتنه لرم او یو نظر لرم نظر مې په دې ډول باندې دی چې مونږ او تاسو افغانان اکثریت د ډېرې مجبورۍ د لاسه نورو خارجي هېوادونو ته د دې په خاطر باندې ځو چې په افغانستان کې مثلا 200 افغانۍ یا 300 افغانۍ مزدوري خارج ته لاړ شو د دې برعکس مونږ 600 یا 800 روپۍ وګټو د هغې په مقابل کې مونږ په لاره کې په ځان باندې مرګونه تېروو ځان باندې سختۍ تېروو لوږې نهرې تېروو د پردي مینتونه قبلوو د پردي زندانونه قبلوو سیر د دې په خاطر باندې چې هلته مونږ یو فایده یو مطلب لټوو د هغه مطلب زمونږ یو 200 روپۍ زیاتې ګټلې دي امریکا د دې په خاطر باندې نه ده راغلي چې افغانستان دلته جوړ کړي یا امریکایي که افغانستان جوړول تاسو وګورئ کله چې روس په وختونو کښې روس افغانستان ته راغلی او دوی د مجاهدینو سره ډېر غټ کومکونه کوله او په هغې وخت کې به همدا چیز وایي چې مونږ به افغانستان تصویه کوو د افغانستان اردو به جوړوو د افغانستان دولت به جوړوو افغانستان کښې به کارونه کوو کله چې روس افغانستان نه ووته دوی مجاهدین شاته پرېښودو مجاهدین یې دې ته وهڅول د پاکستان په ذریعه باندې چې دوی په خپلو منځو کښې اوسي هغې په مقابل کښې دوی دپاره اوو ګوندونه جوړ کړل هغې په اوو ډلو باندې سره تقسیم کړل یو راپاسې د هزاره په نوم باندې یو ووایي بل راپاسې د پښتون په نامه باندې سره وو همداسې په افغانستان کښې هر سم بېل بېل دولت جوړ شو که را شو د افغانستان اردو ته د افغانستان اردو د افغانستان اردو دوی نه جوړي د افغانستان اردو به دوی په هغه وخت کښې جوړه کړي چې کله افغانان راپاسېږي د ډیورنډ د کرښې معاهده هغه د ډیورنډ د کرښې لاسلیک پاکستان ته وکړي بیا به دوی د امریکا به راپاسېږي د هغې په مقابل کښې به که اردوی جوړه کړه جوړه کړه که جوړه یې نه کړه په دوی باندې خو به لاسلیک وکړي دغه زه اوس فلحال د ملي اردو یو بریدمل یم او دغه فلحال د خط د جنګ په اول خط کښې پروت یم دغه اوس فلحال مونږ په داسې حالت کښې پراته یو چې حتی خپله لکه تاسو به خبر یاست چې جنرال صاحب په خپله باندې په دې مورد باندې ډېر ښه خبر دی ټوله دنیا ته خبره ده چې په بدخشان کښې د طالبانو او داعش ډلې د اردو نه موټر سیر د تېلو په خاطر باندې ونیوه هغه مسله یوازې په بدخشان کښې نه ده مطرح هغه مسله په قلې اردو کښې ده په اتل قلې اردو کښې ده په میوند قلې اردو کښې ده په شاهین قلې اردو کښې ده حتی دومره تېل دوی نه لري صرف همدومره تېل ورته ورکوي چې دوی په هغه وظیفې ته لاړ شي او هغه یو پېنځه یو ځای د لس لیټرو تېلو وي هغې په مقابل کښې دوی ته 15 لیټره تېل ورکوي د موټر یوه بیټري جوړه نه شته د موټر انجن جوړ نه شته حتی داسې عسکر او داسې ډریوران ما په خپلو سترګو باندې ولیده یعنې دغه د ځان په شمول ورته وایم چې مونږ په خپلو شخصي لګښتونو باندې موټران بلکل شم صاحب بدون له شکه تاسو سره بله صاحب تاسو سره موافق یم په ما باندې په خپله باندې راغلی چې زه د شپې داسې یو ځای نه د یوې ولسوالۍ نه بلې ولسوالۍ ته تللی یم چې زما موټر لیټونه نه درلوده شام صاحب ډېره زیاته مننه کوم یوه مسله ډېره واضح ده که افغان ملت ټول ولس په خپل ملي ځواکونو باندې ویاړي او دا باور لري که څه هم د دوی لاس تش اوسي نو دوی به له هلې وریښتې خاورې څخه انشاءالله چې دفاع کوي تاسو باندې ویاړ لرو مونږ ټول افغانان تاسو باندې ویاړ لري او دا باور لري چې انشاءالله تاسو په تش لاس به هم دا وطن ساتئ مننه کوم له تاسو نه خو ستونزې شته ستونزې همدغه دي چې تاسو ورته اشاره وکړه جنرال صاحب د شم سرور نظر ته به تاسو هم نظر واچوئ میر سردار زران صاحب یوه خبر وکړه چې بدیل لار باید ولټول شي ستاسو په نظر بدیل لار څه ده دقیقا هغه مرستې چې جنرال صاحب نړیوال له مونږ سره کوي په ځانګړې توګه امریکا چې د میاشت د کال ۱۵ میلیارد ډالر دی بله صاحب دا مرستې یوازې او یوازې د امنیت شورا رئیس وویلې چې د ورځې ۱۲ میلیون ډالر افغان ځواکونه مصرف لري یعنی دا هغه مصرف ده چې بې ځایه مصرف نه ده خو هغه د ورځمنۍ مصرف ده یعنی مونږ عاید نه شو کولی چې ۲۰۰ شاته یا شی پرې واخلو بدیله لار به ستاسو په نظر څه شی اول خو ما بېګا زه دا د شعرونه کله کله کتابونه لولم خپله دغه نه یم یو ځای کښې نوشته وایي ظالم مې هوایي یا مې زړا ته نه پرېږدي دا مې چې ولوسته ما ته چورت راغله چې ولا رښتیا وایي هم ګوهي هم ټکوي زړا ته خو څه کوي
لاسی اورس تشکرونه کو بیگات ډوډۍ نه راکې هم وای اول خدی شمس فرور سوال ته جواب وایم ګران اوروره په تاسې په ندی آفرین وي په رښتیا هم د وطن بچیان یاستئ داسې امریکې مونږ بار بار دا ویني چې دغه جګړه یې واخیسته خپل ځان په امن کې د مونږ په غاړه کې راواچوله ده شروع کړې وه ده به ختموله پرېښوده چې افغانان سره مړه کړه او درو سره وزنې هم او دا خاوره به په عراق او په سوریه بدلوي حتما به یې بدلوي دا دې یاد اوس داسې که چېرته له اولې ورځې مونږ سره یو زمامدار درلودی یو سم وزیر هم درلودی یو سم د وزارت دفاع هم درلودی رښتیا ملي وای نو که مونږ یو لیتر تیل شاته غورځولی وای او سپما هم کړي وای او لکه سابق کوندې چې ذخایر هم درلود خپل ذخایر هم ترې ډک کړي وای نن به داسې مونږ نه احتیاج دو له پورته تر کته پورې دغه ټول تیل خرڅ شو څه هېڅ را ونه رسېده په بازار کې خرڅ شو ټانکرونه تس سند ورکړی سه تس ټانکر ته سند ورکړی سه او څه دلته چې را ورسېده هغه خرڅ شو رښتیا وای په ډېرو قطاتو کې زمونږ ټانکونه اوس زمونږ موټرې اوس دغه نه پرځای لري پرځای بازار کې خرڅ شوې تیل خرڅ شو ماشینونه یې حتی خرڅ شو او ټولې دا پیسې په جیبونو کې واچولې او هر یو چې اوس ګوري په خارج او په داخل کې د بلډینګو چښتن دی یو شی سړی ویني کله کله ماته هم دا تلویزیون د طلوع چې ګورمه که نه یو څو ورځې په دا داخلوال صاحب پسې راخیستې ډېره کلکه نو په د افغانستان کې دا یو داخلوال غل ده دا نور هېڅ غله نه دي هېڅ نه دي تېر شوي اگر چې د ما له خپل نه نه وېښدل کېږي ماته په دې خندا راځي که غله رانیسئ خو راټول راونیسئ دا د وزارت دفاع د افسر چې نن دا شکایت لري او دې بغیرت دې غل باید معلوم شي د دې غل خو باید معلوم شي چې دا څوک کوي و خلکو ولې دغسې کوي دا وطن ته دغه باندې جدا کوي مونږ ښه پوهېږي چې امریکایانو اوس دا سیستم راخیستی په شمال او په جنوب کې جګړه اچولې ده چې دا وطن تجزیه کړه او درته تجزیه کوي یې په همدغې نسبت یې اچولې ده چې دا اوس په ټول نړۍ فکر کوي چې دا د جنوبو خلکو شمال ته دغه وړې ده بابا امریکا وړې ده دا جنګ دا بل چا نه ده وړی هغه وړی چې دا تجزیه وطن درته تجزیه کړه اول ته دا ګوډاګیان شته چې دا چیغې وکړه دا یوه خبره دویم بدیل بدیل ته تا څوک پرېږدي چرا صاحب که اجازه راکړئ د بدیل مسله به وروسته ته ځواب ورکړئ یو اړیکه لرو د به واورو ډېر وخت په لیکه کې ده جمعه ګل ورور مونږ سره په لیکه کې ده مهرباني السلام علیکم بلې مهرباني ګرانه ستړي مو شئ وعلیکم السلام مهرباني عثمان نظر پروژه نه پر دا دنیا باندې دی او زه خو غواړم چې موږ افغانان دا څلوېښت کاله کېږي دا نارې وو چې موږ سره پاکستان دی او موږ سره امریکا ده او موږ سره څوک دی موږ سره څوک دی او زما سوال د جنډا سم څه دی موږ افغانان کوم یو مسلط لرو موږ افغانان کوم باید چې اوس ټیک دی که تا کمزوري لرو او د کمزوري کاره ته خو باید موږ کوم اروا کړو په دې خو باید دا مثال غفلت نه وو اوس کېږي باید موږ د پاپ او تاسو اوس ډېره زیاته مننه کوم ګرانه مننه چې لاړی کړم جنرال صاحب مهرباني د بدیل لار په اړه به تاسو هم نظر لرئ بدیل لار ته خو تاسو نه پرېږدي که ته ته یو واحد دولت درلودی واحد قوې اجرایه دې درلودی واحد پارلمان دې درلودی دا نور دې قوتونه دي درې ګڼو قوتونه دي د دلو دی چې له یو مرکز نه اداره کېده یو مرکز تصمیمګیري درلو دی یو ښه شورا دې درلو دی چا ته جواب دا خو هغه خلک دي چې د پیسو په مقابل کې د خپل وطن یې ټوټې ټوټې کړي دوی خو چې نن د امریکا د یو دوه ډالر ورته وخورئ روس ته هم کنځلې کوي هندوستان ته هم کوي چین ته هم کوي بیا د ټولو مقابل کې درېږي هم چې نه دا کار ونه کړي موږ خو دلته دا وطن ګټلی دی دا خو خو څه خبره خو نه ده امریکا خو دښمن نه ده دوی ته امریکا خو پیسې ورکوي او ته شپږ میلیارده پنځه اشاره دوه میلیارده ډالره چې ویلې د ورځې دولس میلیونه ډالره موږ همه داسې دولس میلیونه چېرته مصرف دي درې سوه درې سوه نهه څلوېښت نفره د شورا ده هر یو موټر حساب وزارت کوي حساب
دا ټول دا مصارف دي د خدای د $12 million خو نه غریب ته رسیدلی نه و کونډې ته رسیدلی نه و ګوټ ته رسیدلی دا یوازې د پاوس په برخه کې $12 million د ورځې مصرف لري یعنی زمونږ اردو پولیس امنیت دوی وورو هغه وایي زه تیل نه لرم ما ته څوک تیل نه راکوي ابل وایي زه مرمۍ نه لرم ما ته څوک مرمۍ نه راکوي ابل وایي چې زما ډوډۍ اوس خرابه ده د خوراک نه ده جناب صاحب تاسو مخکې اشاره وکړه را رسیدلی دی او یا هم پلاره کې خالی ټانکرونه رسیدلی او که هغه ټانکرونه وزارت دفاع وزارت او یا هم په ټوله کې پوسټر رسیدلی دی متاسفانه متاسفانه بیا ځینې کسان شته چې هغه بیا غلا شوي دي او خرڅ شوي دي که ځینې کسان که حکومت آدرس د دغو شیانو غواړي نو دقیقا شته داسې ځایونه شته چې د مازدیګر اردو او د پولیسو موټر درېږي او تر ډېره حده پورې تیل خرڅوي یا یې بدلوي په ډیزل او یا هم په پټرولو باندې کیدای شي په دې برخه کې د ملي دفاع وزارت د کورنیو چارو وزارت په دې برخه کې جدي اقدام وکړي او ښکاره اسناد ځان ته برابر کړي چې ناسب میره بدي دا صحیح نو بدیل هغه وخت پیدا کیږي چې ته یو اراده ولرې ته یو قدرت ولرې ته یو قوت ولرې او ته یو جرأت ولرې لکه داود خان چې دا جرأت پیدا کړی و وخت چې امریکا ورته ویلي چې نه درکوم ویلې بس ویلې بل ځای پیدا کړ په ناچارۍ جنرال صاحب ګوره تل تر اوسه پورې امریکا رښتیا هم له موږ سره رښتینې ملګرتیا نه ده کړې هغه وخت هم داود خان دې ته اړ شو چې روسیې ته مخ واړوي ځکه چې داود خان غوښتله چې د امریکا ملګري له ځان سره ولري خو تر ننه پورې کله چې اوس موږ له امریکا سره ستراتیژیکه ملګرتیا لري اوس هم له موږ سره امریکا په چال کې ده هغه څه موږ ته نه راکوي چې باید موږ په خپلو پښو باندې ودرېږو دا ویره لري چې ښایي باور ونه لري دغه د امریکا نه باور لرل او دغه ویره د څه لپاره سکه په داسې حال کې چې مخکینی ورو ویلی چې د دغو وسلو ډیری برخې ښایي چې په پاکستان کې ترهګرو ته په لاس کې ورشي ځکه چې پاکستان هغه هیواد دی چې په دیارلس کاله یې ترهګر روزلی دی امکان لري امکان لري ګورې زه تا ته بله خبر مو د بدیل یو مملکت چې دوه سره ولري دوه حکومته ولري آیا د رئیس جمهور به نن ورځ ووایي چې زه دا بدیل یا چین نیسم یا هند نیسم زه دا روس خو پرېږده خو یې دښمن دی خو څه وایي آیا ډاکټر عبدالله به یې پرېږدي که ډاکټر عبدالله ووایي آیا له اشرف غني به یې پرېږدي آیا دا شورا به یې پرېږدي تاسو دا ټوټې د مملکت ټوټې کېدو ته وګورئ چې دا څو ټوټې ویشل شوی دی دقیقا په تېر نظام کې هم په تېر حکومت کې وبخښي نظام نه په تېر حکومت کې هم ولسمشر کرزي ویلي چې زه له امریکې څخه جیټ الوتکه غواړم دا الماته بمبیره کړه کوي یعنی ولسمشر بیا په ټاګه هم ویلي چې زه به بیا نورو هیوادونو ته لاس اوږد کړم او نورو ادرسونه به پیدا کړم خو هېڅکله هم دغه څه ونه شوه ښه بېلګه یې دا ده چې هند له موږ سره د درنو وسلو ژمنه وکړه کله چې د قرارداد د ورکړې مسله وښه هغسې یو خنډ را پیدا شو تر ننه پورې هغه وسلې موږ ته نه دي را رسېدلې ګورې د امریکې پالیسي ډېره واضح ده په دې منطقه کې ډېره واضح پالیسي لري دغه مملکتونه لکه موږ پاکستان دا د ده په انحصار کې دي موږ نن کام نه د امریکې په انحصار کې یاست موږ دوم امریکې موږ ته دومره خلک روزلي دي په خپله دولت کې کنه چې دغه نن تاسو ولید د امریکې تړون په امضا کې مو ولید کنه چې د رئیس جمهور په خپل کې څومره خنډونه پیدا څومره چیغې راجګېږي څومره چیغې راجګېږي تاسو ولید او نن به دغه شورا نری وي چې موږ د لغو کو زور یې نه رسیږي دوه ورځې چیغې کوي درې ورځې چوپ هم شو دا مملکت ټوټې کړی په دې مملکت کې سر نشته هر څه چې د امریکې په لاس دي یو دغه بعضی وطن پرستان دي واقع وطن دوستان خلک دي چې په لاګه نارې وي په تلویزیون کې یا خپل سره جګه جګوي خپل تاریخي مسؤلیت ادا کوي او په دې خلکو کې دا ټول د دې خولې تړلي دي ټولو پیسې اخیستې دي دا $12 million چې ته وایې دا تقسیمېږي تاسو اورېدلي چې خپله نه لري چې پلانې ته د میاشتې $80,000 ورکوي پلانې ته $80,000 ورکوي دا داسې خلک دي چې نن په حکومت کې نهشته شل دېرش باډیګاردان لري او مصرف هم له حکومت اخلي هېڅ کار هم لري بېکار هم پروت ده باډیګاردان $12 million د افغان ولس ته نه دي رسېدلي د افغان په دې باندې وغږېږو امریکا خپلې کارول شوې وسلې افغان ځواک ته نه بلکې پاکستان ته ورکوي افغان امریکا $15.2 billion یوازې د افغان ځواکونو د مصرف لپاره سکه ټاکلې دي او بس یعنې د تشخیص په برخه کې له هغه پیسو څخه موږ ګټه نه شو اخیستلی ځکه چې د ورځې $12 million چې مصرف و له هغه څخه هم زیاتېږي موږ قرضداره پاتې کیږو
بل بدیل لارې هم مونږ ته نه ده پرېښي چې مونږ آزاد لاسو شو کولی یا روسیې یا له هند او یا هم له چین څخه وسلې ترلاسه کړو. بالاخره څنګه کولی شو دا ملګرتیا مونږ ته په ګټه ده که په تاوان؟ ګورئ، اول خو زه تاسو ته وایم چې پاکستان د امریکې لپاره ډېر ضرور ده. هندوستان ډېر قدیمي تاریخ لري، ځوندی تاریخ لري، همیشه ځان آزادولی سي، که محکوم هم سي بیا ځان آزادولی سي. افغانستان هم ډېر زوړ تاریخ لري، د ازادۍ تاریخ هم لري، په دې کې شک نشته. ولې پاکستان مملکت نه ده، د دوی په لاس جوړ سوی یو دانه د سرطان ده په دغه منطقه کې چې دا منطقه یې په نام نه کړې ده او په نام نه کوي. دا خو بیخي واضح خبره ده. هر وخت چې دوی غواړي چې پاکستان ران کړم رانولی سي، هر وخت چې غواړي جوړ کړه جوړولی سي. ولې افغانستان او هندوستان نه سي کولی که هر څه وکړه که سل ټوټې کړه بېرته سره یو ځای کېږي. دا تاریخ ښودلې ده. هی به په یو موقع زمان کې به داسې حالت راشي، یو تعداد ګوډاګیان به وي، یو تعداد خلک به وي، مګر بېرته تاریخ دا ښودلې چې دوی به سره یو ځای کېږي. دا د افغانستان او د هندوستان تاریخ ده، دوی ته هم معلوم ده. اوس راغلو په دې کې چې مونږ څه کولی شو. دا هم تاریخ ثابته کړې ده چې دغسې حالاتو کې خلک کره کره رابیدارېږي او بالاخره یو ملي حرکت مابین ته راسي. دا یې تاسو پوهیږئ که نږدې ده که لرې ده، که یو کال باد ده که پنځوس کاله باد ده که دېرش کاله باد ده که دوه نسله باد ده، دا ملي حکومت به په مابین کې راځي، ملي اشخاص به مابین ته راځي، د افغانستان به دوی خپله جوړوي. ټول مملکونه د دنیا دا تاریخ تیر کړی ده، بیا سره یو ځای سوي دي او بیا ځان چ اما د هغه اشخاصو افرادو چې ځانونه یې خرڅ کړي دي، هغو مخ به توري په ټول تاریخ کې به توري لنه نه نیولې تر هر وخت چې ځکه چې یو مملکت خپله افراد دغه مملکت آباد نه کړه، هېڅ څوک یې په دنیا کې نه سي آبادولی چې خپله خپل امنیت ونه ساتي. هېڅ څوک یې په دنیا کې نه سي جنرال صاحب یو بل چې خپله خپل اولاد خپلو خلکو ته خدمت ونه کړه، هېڅ څوک یې په پردی سړی چاته خدمت نه کړه. جنرال صاحب یو بله مهمه مسله، مونږ د ورځې د ملي ځواکونو په برخه کې دولس میلیارده ډالر مصرف لرو، خو بیا هم په جګړې کې تل دا ویل شوی دی چې افغان ملي ځواکونو تیل خلاص کړه، مرمۍ خلاص کړې، تجهیز نه دي. مقابل لوري هیڅکله هم دا غږ پورته نه کړي چې زه په جګړه کې د مرمۍ خلاصوم یا هغه تجهیز نه یم یا څه. فکر نه کوئ چې خړ تاله دغه وس نه لري چې رښتیا هم د افغان ځواکونو په وړاندې ودرېږي او جګړه وکړي؟ که نن افغان ځواکونه د ورځې دولس میلیونه ډالر مصرف لري، نو پر دې معنا چې هغوی بیا دوه چنده مصرف ښایي ولري، ځکه چې هیڅکله یې غږ نه ده پورته شوی د نه تجهیز او یا هم د وسلو د نه لرو او یا هم د مرمیو د نه لرلو. هغه د سر لري، هغه اداره لري، رښتیا درته هغه یو مرمۍ بې ځایه نه مصرفوي. جنرال صاحب، مرمۍ بې ځایه نه مصرفوي که شته داسې کسان چې دوه ماته راکوي شپږ هغه ته بیا بار بار له دغه تلویزیونو ویل شوي دي چې افغان په خپلو د اردو په خپلو مرمۍ باندې بېرته اردو وزل کېږي ویل شوي دي. دا په بدخشان کې ویل شوي دي، دا په هلمند کې بار بار ویل شوي دي، دا په کونړ کې بار بار ویل شوي دي، دې ځایو کې بار بار ویل شوي. همدغه قهرمانو افسرانو تلویزیون تلیفونونه کړي ویلي دي واضح چې موږ په خپلو مرمیو بېرته خپله وزل کېږو. دا خو واضح ده چې یعنې مونږ ته نه مونږ خپل اردو اکمال نه کوو، هغه م اکمالوو. دا خبره بېخي واضح ده. دا سته بېچاره لور اکمالېږي. همدغه اشخاص افراد دي چې راغلي دي، دسانت شوي دي، یو تعداد اشخاص افراد زموږ په قهرمان اردو کې دي اجازه لري چې هغه نظر په مسلک باندې، نظر په لیاقت، نظر په اهلیت تللي دي، او یو تعداد دسانت شوي خلک دي چغاله وزه راغلی برکت اسوی په مقام یو اړی کلرو چې دویم زله پارس کې اړی کني ولې د خطر نشي. جی محمد هاشم له روزګان څخه مونږ سره پلی کې کېدای صاحب سړی مشه مېرابني. بلې اجي صاحب تاسو پلی کې کې استه مېرابني. هلو بلې ګران تاسو پلی کې کې استه مېرابني. تاسو پلی کې کې استه ګران میرا بانی گرانا زما واجی صاحب تا و جندا ستا تا سیو
فکر کوم چې سخت تخنیکی ستونزه ده چې صاحب بکنه وړم تاسو یو سوال لرم د امریکا چې زموږ شو د دشمن دی امریکا او پاکستان زموږ دشمنان نو دا زموږ حدود دی ما بین خو چې زلوجنی ولې د زموږ ورونو سره ولې تخلاقی نه ولې ډیره زیاته مننه کوم جنرال صاحب زه خبرو باندې پوه نه شوم لږ زره تخنیکی ستونزه وه په هر صورت ګرانه مننه کوم له تاسو نه چې اړیکه مو ونیوله انشاءالله چې په راتلونکو بسونو کې به ستاسو اړیکې بیا له ځان سره ولرو نظر او پوښتنې به مو نشر شي وخت مو لنډ دی تاسو او جنرال صاحب څخه مننه کوم تدیده مو له موږ سره ملتیا وکړه تر بیا هم په لویه بخون کې څښتن تعالی سپارم ښه ده او سوکاله اوسئ.